واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم. صدق الله العظيم. پمخ کی آیات کی اللہ تعالیٰ دا انفاق فی سبیل اللہ متعلق حکم بیان کو اللہ و فرمائل چتا سو دا مرگ نمخ کی مخ کی دا اللہ پلا رکی خر چکی یودا سرس پتا سبان را روان دا جدا پیسی ٹکی دا دوستانہ دا ملگرتیا او دا شفارس وغیرہ ال تک بیان چلے گی نداغی نمخ کی مخ کی دا اللہ پلا رکی خرچ اکئی او دا اللہ پنیز بانی تاسو اجر او ثواب حاصل کئی داغی نمخ کی آیاتنو کی دا پیغمبر علیہ السلام رسالت او نبوت اغ بیان شو او اللہ تعالیٰ فرمائل چو انک لمن المرسلین تم دو لگل شو پیغمبران نئی نو اغی کی اثبات دا نبوت او دا رسالت شو پدے آیات کی اللہ تعالیٰ اثبات دا توحید کئی توحید ثابت ای او پدا سے انداز سرا اللہ تعالیٰ خپل وحدانیت ثابت ای چھ باقاعدہ پا دلائل سرا دے آیات تا آیت الکرسی وئی آیت الکرسی تا اللہ تعالیٰ ڈیر لوئی مقام او فضیلت ورکڑے دے یو پیرا پیغمبر علیہ السلام دا ابی ابن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تپوسو کو چھ پا قرآن شریف کی دا ٹول نلوئی آیات یعنی عظیم آیات اغا کم یو دے ابی ابن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو فرمائل چھ اغا آیت الکرسی دا پیغمبر علیہ السلام و تبشارت ورکو چھ ابو منذر اللہ تعالیٰ دیتا تخپل علم مبارک کی یعنی تا صحیح جواب راکو اللہ دستا پہ علم کی برکت واچائی دا آیت الکرسی پہ فضائلو کی مفسرین لکھی چکم دائی کی دا آیت الکرسی تلاوت اوشنو التنا جنات او شیطانان اغا تختی اغا نشی ساری دے التا کی دا غی دا ای ساری دو طاقت پاتی نشی نو پدغ و جبان دی آیت الکرسی دا تلاوت کوئی پا کم کور کی چھ دا آیت الکرسی تلاوت کیگی پا آغا کور کی شیطانان چکم دنو نشی دے رکی دے او ای کم سڑے چھ دا فرض مز نرستو آیت الکرسی وی نو دا دا او دا جنت پا منسک با صرف مرک حائل وی یعنی دا آیت الکرسی تلاوت کون کے با اللہ تعالی جنت تبوزی خو صرف منس کے با کہ مرگ پاتے دا چھ مرگ راشی
یعنی مرگ راتلو سر سر د آخرت آرام او سکون به الله د تورکی چې د هر فرض مز نرستو سوک آیت الکرسی وای نو چې د فرض مز نرستو سوک آیت الکرسی وای د فرض مز توفیق ملاویږي او بیا د آیت الکرسی توفیق ملاو شي انو خامخا به دا سړی جنت ته ځي. بل آیت الکرسی چې په یو سیز باندې وای د پرشتو په ذریعه سره الله تعالی د هغه حفاظت کوي، کور کې په خزانه باندې په دکان په گاڑی وغیرہ آیت الکرسی چپ کی الله حفاظت کوي. او آیت الکرسی د دې تلاوت هغه په کار دی. بل په دې کې د الله تعالی توحید ډیر په کمال درجه سره هغه ذکر شوی دی، نو د دې آیت الکرسی مقام په سورہ بقرہ کې په شان د زړه دی. یعنی څنګه چې د انسان په بدن کې بنیادی شی چې کینګ آف باډی وته وایي هغه زړه دی، دکسې د سورہ بقرہ زړه د آیات ته آیت الکرسی. او بیا په آیت الکرسی کې الحی القیوم دا لفظ دا د سورہ بقرہ روح ته، دا د دې سورہ بقرہ روح ته په دغه وجه باندې د دې فضائل زیات دي. آیت الکرسی چې څوک د شپې خوب نه ورځي او یریږي په خوب کې هغه د آیت الکرسی وای درې پیرې او په ځان دې چوپ کې نو اس یې رب ورسره نوي، ځکه دا شیطانان یا جنات تنګي نو بس هغه ته د پشي او د پرشتو سوکای په باندې هغه مقرر شي. نو فرمایي الله لا اله الا هو، الله ندری معنی الله واحد، الله یو دے، یا الله موجود، الله تعالی موجود دے، لا اله نشته دے معبود، نشته دے لائق دے بندگائے، الا هو سیوا دا غنا دا الله نما سیوا دا عبادت لائق بل سوک نشته. چونکہ کفار او مشرکین مکہ اغی خو جون چ گمن ټول په شرک کې تیر شوی، نو اغی بلات منات غزا دا اغی د بوتان نمونو، نو دا اغی عبادت پہ کو دا اغی نه بیر سوختل. او دا آیات دا سید چ پدې کې د هر یو سیز نه پی شوی دا پدې کې د الله تعالی توحید بیانېږي. الله لا اله الا هو، الله موجود دی، نشته دی لایق د بندګۍ الا هو سیوا دا غنا، الحي هغه همیشه ژوند دی، القیوم او قائم دی، یعنی الحي دائم الحیات، داغه حیات او ژوند دا همیشه ده. او القیوم یعنی د دینه مراد چې کوم ننو دائم القیام، یحفظ کل شیء ويرزق کل شیء، قیوم د هر یو سیز حفاظت کون کې او د غرنګ د هر یو سیز لرزق ور کون کې. دا الحی القیوم بعض مفسرین فرمایي چې دا اسم اعظم دی. د دې تلاوت چې څوک ډیر زیات کوي یا حی یا قیوم برحمتک نستغیث یا استغیث، ځان لویل دی نستغیث جمع ده، یا حی یا قیوم برحمتک استغیث، دا چې څوک ډیر ډیر وایي دا اسم اعظم دی. دا چې ووایي د دې نه وروسته څه دعا غواړي الله یې قبلوي. سلیمان علیہ السلام چې کله حکم وکړ چې د بلکیز دا تخت په مال سوک راړي، نو غفرید جن وته وی چې تاسو د خپل ځای نه سوره پاسی نو ما د بل راوړی، یعنی چې سو پورې ستاسو د سلطنت دا امور
برخاست کوئی چھٹی کوئی نما والدے را رسول سلیمان علیہ السلام وچ مال ددی نظر پکار دے نو د سلیمان علیہ السلام پ امت کی یو سڑے آصف برخیا اغ سر اسم اعظم اغ و توی چ زبید لراڑم چتا سو سوستر گل رف اور کوئی مبل راوڑی وہی آصف برخیا وہ چدنو یا حیو یا قیوم دا الفاظ وی او دا اللہ نے سوالو کو اللہ تعالیٰ د بلکیس تخ چکمن راو رسو دک سے چکمنو عیسیٰ علیہ السلام اغبم چکمنو یا حیو یا قیوم اوی او پسسیز بانے بے چپ کو پمڑی بانے بے چپ کو کم بیزنے لن اغبا جوندے شو مریض بخشو. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی چھے د بدر په موقع باندې زه د رسول الله مبارک خیمې ته چې دننه شوم نو پیغمبر علیہ السلام په سجده باندې پروت ته او په سجده کې دا الفاظ وای چې یا حیو یا قیوم یا حیو یا قیوم او بیا د دین رستو دعا وغوښته دای په سجده کې وي. انو بعض مفسرین فرمایي چې الحی او القیوم دا اسم ذات اسم اعظم دی. اسم اعظم چې کله یو سړی ووی او دا غین رسو سا دعا غواړین الله تعالی قبلی او پدی کې چې کوم ننو دا الله تعالی صفت داسې صفات پروت ته چې الحی دا دلالت کوي په دائم الحیات باندې او القیوم د قیوم معنی دا یحفظ کل شیء ويرزق کل شیء دا هر یو سیز حفاظت کوونکې اور هر یو سیز دا رزق ورکوونکې دا قیوم دلالت کئی پا دیوان دے دا دے وجہ نا کدا چا عبدالقیوم نومی نو اغت صرف قیوم ندی ویل پکار ذکر قیوم صرف دا اللہ ذات تے عبدالقیوم دا بل لفظ ورسرا یوزائی کول پکار دی دا بندہ دا فارا دا قیوم لفظ استعمالول دا جائز ندی بلکہ عبدالقیوم کدا چا نومی نو پورا عبدالقیوم وطول پکار بعد خلق قیوم قیومے قیومیہ زمو ہوٹول نیمگڑی د کسی نیمگڑی لیمگڑی نما اخلو داس نمونا اخلو چې او یادا ممندان چې څنګه روانه نه داس اډو سو قرانه نه سم نمونه به یو داس انداز سره یغی اخلي چې تبه اریان شي نوروان نمونه نه دی غستل په کار ځکه دا نمونه دا چې اخو اخیدل شوی دی نه یا د پیغمبر نوم چا اخیدې چا د صحابینو نوم اخیدې او چا د الله تعالی اسم صفتی نمونو کې اخیدې اغه مونږ روان کو نورانول ندی پکار لکه د استاد نوم دی عبدالرازق نوم غو ته رازقه نارازقه د اوسخه خبره خو نه ده نه عبدالرازق داسې بعضی نمونه دي چې هغه د الله تعالی صفتی نمونه دي او اغه مونږ داسې وو چې اړو وو نه چې دا اوس مونږ په دی باندې ګناګاریږو نو داسې انداز سره نمونه دي نه غستل پکار بلکې نوم پورا غستل پکار دی. استاد وای چې بیا یې پکې یاد کړم القیوم الحی هغه همیشه ژوند دی القیوم او دغه رنګي د هر یو سیز حفاظت کوونکی دی هر یو سیز لرا رزق ورکوونکی دی. لا تأخذه ننسی دلرا سنتن فرکالی ولا نوم او نو خوب نو خوب پدری قسم دے یو تا چکم ننو وسنان وی یو تا نعاس وی او یو تا نوم وی. کل چی دا خوب پدی سترگو کی وی بعض وقت کی دا سترگی مرغای مرغای کی گی لکه اکثر درس کی بعض وقت کی سڑے ناستی یا بیان میان تا او دا سترگی مرغای مرغای کی گی نو دیتا وسنان وی سنتن او یو چې کوم ننو نعاس دی نعاس دی ته وایي چې د سترګو نه دا خوب بره اوخیږي دماغ ته یعنی دماغ د سړي چې کوم ننو اوده شي کله کله په ناسته هم اوده شي په ملاسته هم او نو دی ته چې کوم ننو نعاس وایي او یو نوم دی نوم دی ته وایي چې زړه هم اوده شي بس که غوږ کې ولا ډزې کې نوم بیا نه پاسي یعنی د شپې چې اکثر مونږ وده کیږو نو زموږ سره زړه مو شي انو پورا خوب وشي بیا نو چې کله د سترګو نه خوب دماغو ته ورشي او د دماغو نه زړه ته راکوش شي نو دې ته نوم وایي.
نو الله تعالی باندې نه پر کالی راضی یعنی جټم نه وای او نه چې کوم نو یعنی ډوب خوب پر راضی چې مکمل ودشي. الله تعالی د خوب نه د پر کالای نه بالکل پاک ته, ځکه الله د جسم نه پاک ته, د دې سيزونو تعلق د جسم سره دی. لا تاخذه ننسی دل را سنتن فرکالی ولا نوم او نہ خوب. لہو ما فی السماوات داغ پہ اختیار کی دی آغ سچ پاسمانوں کی دی, وما فی الارض او آغ چ پزمک کی دی, خلقن ملکن و خلقن و عبیدن و تصرفن. دار سے پزمک پاسمانوں کی دا اللہ تعالی ملک تے مالک دے, او ارس اللہ تعالیٰ پیدا کری دی, او داد ارس دا اللہ تعالیٰ دا ہنڈر لان دی دی, او پدے کی اللہ تعالیٰ تا تصرف اغا حاصل لے. من ذل لذی سوگ دے آغا کس یشپع عندہو چھ شفارسو کی داغ سرا, الا بی اذنہی مگر پہ اجازت داغ سرا. دا رد دے پہ مشرکینو, مشرکانو بوی چیر زمونگا مشران نیکان, زمونگ مشران چیر اٹول نیکان تیر شوی دی, بس اغی بد اللہ پا دربار کی زمونگا شفارس کئی. نو اللہ تعالیٰ وی من ذل لذی سوگ تے آغا کس یشپع عندہو چی داغ سر و شفارسو کستا, الا بیزنہی مگر آغا سوگ چی اغت اللہ اجازتو کی. اجازت پا چا تا کئی؟ اجازت پا پیغمبر تا کئی, اجازت پا شہید تا کئی, عالم تب کئی, حافظ تب کئی, داس خلق تب اجازت ملاوی گی او اغب شفارس کئی. ددین علاوہ سوک شفاعت و اغنش کولے سوا دا اللہ دا حکم نہ. یعلم ما بین ایدیہم دا اللہ پا علم کی دی, ما آغ خبری بین ایدیہم چستا سڑوان دی, وما خلفهم او آغ چستا سن پنا دی, کم سیزونه چستا سړوان دي اغم د الله په علم کې دي, کم چستا سونه پټ دي پنا دي اغم د الله په علم کې دي. ولا یحیتونا او احاطه نه کوي بشی ان په اس صدر مخلوق, مخلوق د الله د علم احاطه نشي کوله. ولا یحیتونا بشی ان او احاطه نه کوي مخلوق په اس سره من علمه د علم دا عنا د معلوماتو د الله تعالی نه, الا بما شاء مگر آغا چ اغواڑی اللہ تعالی, چ اللہ تعالی چا تا سورا علم ورکول غواڑی, سورا معلومات ورکول غواڑی, اغا ولا ورکی دا پرشتے پا ذری سرا, دا انبیاء کرام پا ذری سرا. دا غینا علاوہ دا اللہ تعالی معلومات دا اللہ تعالی دا علم نا احاطہ مخلوق اغا نشی کولے. وسع کرسیہ او پراخ دا کرسائے داغو, وسع کرسیہ او پراخ دا کرسائے داغو, السماوات دا اسمانونا, والارض او دا زمکنا. دا اللہ تعالی کرسائے چکم دن دا اسمانونا دا زمکنا پراخ دا, او دا کرسائے نا سمراد دی. نو امام شاہ ولی اللہ رحمت اللہ علیہ فرمائی چا دا کرسائے نا مراد اغا بادشاہی دا, دا اللہ تعالیٰ بادشاہی دا صرف اسمانونو او زمکو پورے نہ دا خاص, بلکہ دا ټول کائنات باندې دا اللہ بادشاہی دا. او ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی چھ دا دین مراد علم دے, دا اللہ تعالیٰ علم چکم ننو اغا دا اسمانونو دا زمکی رم زیاد پراخ دے. او باز فرمائی چھ دا دین مراد عرش تے, او اشرف علی تانی رحمت اللہ علیہ فرمائی چھ دا او اسمانونو تے مراد دی, چہ دا وہ اسمانوں دا اللہ تعالیٰ بادشاہی یا دا اللہ تعالیٰ علم دا چکم دن سدے پراہ دے. وسع کرسیہ السماوات والارض او پراہ دا کرسی دا اغا دا اسمانوں او دا زمکینا, ولا یعودہ او نستڑکی دل را حفظہما, حفاظت دا دے دوارو. اس دے او سڑی دا ذہن تا برازی چہ اللہ تعالیٰ چکم دنو د زمکو د اسمانونو دا نظام چلئی, د هر یو سیز د الله په علم کې دی, او د کائنات دا گردش په یو مخ باندې روان دی. نو انسان چې یو مشینری په یو مخ باندې چلئ نو خامخا ستړی کی,
نو دے خپل اغا زعب تا چکلو گوری نو دا ذہن کی بدا راضی چھے اللہ تعالیٰ دا کائنات چلی دا نظام چلی نو دے کہ اللہ تعالیٰ سترکی گی نا دمن کئی انو پدی دا کی دا غو ذہن نا دا شک او شبہ لرکی چھے ولا یعودہ حفظہما نسترکی اللہ تعالیٰ حفاظت دا دے دوارو دا نظام کائنات دا زمکی دا اسمانو نا دوار چھے چلی پدی بانی اللہ تعالیٰ سترکی گی نا او نہ چکم نہ نو دمی تے ضرورت نشتے ذکر اللہ تعالیٰ دا جسم نہ پاک تے تکاوٹ چھ رازن دا دے تعلق دے جسم سر دے وہو العلیو او اغا چکم نہ نو اغا لوئی دے ذاتن دا اللہ تعالیٰ ذات دیر لوئی دے العلی العظیم او دیر لوئی دے رتبتن دا اللہ تعالیٰ رتبہ او مرتبہ اغا دیر لوئی دا بیاو تو وقی دے اللہ اللہ تعالیٰ موجود دے لا الہ الا ہو نشتہ دے حق دار دے بندگائے سیوا داغنا الحی القیوم اغا ہمیشہ جوان دے دے او دے ہر یوسیز حفاظت کئی او ہر یوسیز لرزق ورکئی لا تأخذہ سنة ننسی دے لر پرکالی ولا نوم او نخوب لہو ما فی السماوات وما فی الارض داغ پہ اختیار کی دی آغا سچ پاسمانونو کی دی او آغا سچ پزمکہ کی دی منزل لذی سوکت آغا کس یشپع عندہو چی آغا شپارسو کی داغ پہ خوا کی الا بی اذنہی مگر پہ اجازت داغ سرا یعلم ما بین ایدیہم اللہ تعالیٰ پہ علم کی دی آغا چستا سڑوان دی وما خلفہم او آغا چتا سن پنا دی ولا یحیطونا او احاطہ نہ کئی دا مخلوق بشیئن پا اس سیز باندی من علمه دا معلومات دا اللہ تعالیٰ نا الا بما شاء مگر آغا چی اواری اللہ تعالیٰ وسع کرسیه السماوات والارض فراخ دا کرسی دا اسمانون او دا زمکنا ولا یعوده او نستر قید لرا حفظهما حفاظت دا دوارو دا اسمان او دا زمکی وهو العلی او اللہ تعالیٰ لوئی دے العظیم او لوئی دے علی ام لوئی توئی عظیم ام لوئی توئی خدا علی ماند ذاتن لوئی دے وہو العلی اللہ تعالیٰ لوئی دے ذات پہ اعتبار سرا العظیم او لوئی دے مرتبی پہ اعتبار سرا